سلامونونی کی ہلی یواد والو کچر تاسی دی کرکٹ پا حق لا یا پا خاصتو کا دا افغانستان دی کرکٹ ٹیم پا حق لباندی ہر رقم معلومات غواڑی نزمونگ دی یوٹیوب چینل افغان سلف کرکٹ دا سرا سبسکرائب کرے اور سر پا خواہ کے پا دا گنگڑی بٹن ہم کلک ککڑی تر سو زمونگ دا ہر اینی ویڈیو نوٹفیکیشن تر طول مخ کی تاسی دا در ورسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہیوادوالو ہی لکم چتا سی برو جوڑو صحت منظم یاستے ہیوادوالو دا ڈیوڈ ورنر اتیا منڈو دا راشد خان دری وکڑو پنجاب لوڈلا خطا و غرزولا ہم دا غسی ملگرو دا ہندوستان پریمیر لیگ پخورا مهم و حساس پڑاو کی دا ہر لوڈلا غر زانتا چلور غر پوری ور سوی دا چنائی او ڈلی پسیر پلی آف کی ولو بیگی تیرش پا دا یاد لیگ پا اتھ سلوی احتمالو پاکستان رائے سیدر آباد کنگز الیون پنجاب سر مخشو یو زل بیا دری افغان لو مارو تا چانس ورکل شو دو لو بی پچھا پنجاب بوگا ٹھلاو تو پچھا ونے یو انتخاب کنا حیدر آباد پشلو رونو کی دو شپگو لو مارو بسو زیدو سر دو سوا او دیار لس منڈی وٹا کلی دیوی دورنر اتیا سہا اتویش منیش پانڈے اور شپگ دیش محمد نبی شلو لیمسین بیا سوار لس منڈی وکلی دو پنجاب لبارا مورگن ایشون او ارشد سنگ یو یو ویکٹا محمد حشمی او ریچینڈ اشوین بیا دوی دو دو ویکٹی تلا سکڑی خون موجیب رحمان جی تر زخمی کی دو روز دیو زل بیا خستر شو دیر بدبخت شپی تیر اکڑا موجیب پر چلور او رونو کی شپک شپی تو منڈی ورکڑی خو حیث ویکٹی تلا سنکڑا دو سوا او دیار لس منڈو حدب دو پرکول لپارا پنجاب کم برید گرد و پوہنا پیل کلا خو گیل یہ دیر زرد لاس ورکر لوکیش راہول یو کم تیا کرے گریز گیل سلور اگروال بیا گوویش پوران بیا یویش او ڈیوارڈ مرلر یو لس منڈو وکڑی پنجاب پا پورا شلور انو کی دا ټول غړو په سوزیدو سری او سلو او وش پیت منډي وکړه د لوبي تر بریا پنځه څلوېخ منډي واټن پای ته ورسو ملګرو د حیدرآباد لپاره راشد خان یو ځل بیا په لوړ پورو ته پچاونا تر سره کړه راشد خان په څلور اورونو کې یو وش منډي ورکړي درې مهم لوبغاړي تر لا وکټې تر لا سګړي او په دې سره د آی پی ایل په درې کلن سفر کې خپلې 50 وکټې پورا کړې حلیل احمد بیا همدغه سي څلور اورونو کې څلوېخ منډي ورکړي او درې وکټې تر لا سګړي سندیپ شرما بیا دو وکټې تر لاسه کړې او ملګرو همدغه سي کومغو وايي حیدرآباد په 25 منډو پنجاب ته ماته ورکړه ډیوډ ورنر د لوبي غوړلو غوړ شو راشد خان بیا د لوبي د بدلونګو لوبغاړو جایزه وګټله ورنر په سږ کال آی پی ایل کې 200 بخنه واڼه شپږ سوه دوه نوي منډې وکړې نورې د حیدرآباد سره خپل سفر ختم کړ آسټرېلیا ته ځي او د نړیوال جام لپاره تمرین کوي سره یو ځای کیږي حیدرآباد په 12 لوبو کې شپږ لوبې ګټلې او د جدول په څلورم ځای کې قرار لري او پنجاب لوبډله بیا 12 لوبې کې د پنځه ګټلې او د څلورم ځای څخه شپږم ته وغورځېده نو ملګرو دا یو ښکلی په زړه پورې لوبه د راشد خان له طرفه وه تاسو ته مو دغه ویډیو وړاندې کړه د الله پامان